هیڅ سره ونګ بل نه نو ټوکړی وته نو هغه سار کته نه ټوکړی هغه یو کور ته لاړو یو سیملای ته لاړو ماموري نه دمړه کړی کړی اکسل مت کړه اکسل نو اکسل نه مت کړه را وته دا چیر نه ابي مت ټریکټر تیل دا غزینه رتیل ساڑی تنا ټوپ کړي دا ځای کې دې سری سر خې سر تنا ټوپ کړي دي او ټریکټر دا حال دا نه ټیلا دا ډاکه ټیلا وا دس بارہ ٹن ہو پکے کاڑی نہ ڈاکو اور ٹریکٹر دا حال ٹیر نے بیلا تیلا پرتا دی غلط کی پیلا گیر کی مجھے کو دی زد ویام کی رکھو شا نہیں غوٹ ٹیر دا بیلا تن پتہ شو دا ویام کو نہ سپیڈ کی لا غوٹ تن واتے دا نہیں دویم ٹیر دا اللہ دے ورتا بلیر کی نہ نہ دا دا جمپ کی مت کڑے دا پوری آ دا رچ وی لڑ دا اسماعیل آ گا سے نہ رکھ لے دا ہاں نہ نہ آ گا سا نہ لوں نہ نہ